طالبان وایي حکومت زموږ د بندیانو نه سم لیست راکړی. وسلوال طالبان وایي د افغان دولت لخوا دوی ته وسپارل شوی لیست بشپړ نه دی او ځینې تېروتنې پکې دي. د ذبیح الله مجاهد په نامه د دې ډلې یو ویان BBC ته وویل دوی د افغان حکومت لخوا د بندیانو د خوشي کولو په اړه ورکړل شوی لیست کې د یو شمېر داسې کسانو نومونه هم شته چې وړاندې له داعش وسلوالو ډلې سره په جګړه کې وژل شوي دي. د ځینو نورو بیا ادرسونه او بشپړ نومونه او مشخص شوي نه دي. د طالبانو ویاند وایي له افغان حکومت یې غوښتي چې خپل لیست مکمل کړي او بیا یې دوی ته وسپاري. خو د افغانستان د ملي امنیت شورا ویاند جاوید فیصل وایي په دې اړه تبصرې باید مسؤلانه وي. نوموړی وایي طالبانو لا هم له اوربند سره هوکړه نه ده کړې بلکې د افغانستان د خلکو پر وړاندې تاوتریخوالی لا ډېر کړی چې لا ډېر خلک یرغمل ونیسي او دا موضوع لامل شوی چې د بندیانو شمېر همیشه د بدلون په حال کې وي. د نوموړي په وینا هغه کسان چې په دې اړه تبصرې کوي باید مسؤلانه وي او دوی بحث پروپاګنډا نه وي چې دا پروسه سبوتاژ نه شي ځکه د بندیانو د خلاصون بهیر بشپړ پیچلی او تخنیکي دی. بلخوا په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر وایي ټاکل شوي نن د دې ډلې یو تخنیکي پلوی کابل او بیا د بګرام بندخانې ته د خپلو بندیانو د تصدیق لپاره ورشي چې د دې ډلې لخوا افغان حکومت ته د ورکړل شوي لیست مطابق د بندیانو په پیژندنه تایید او راخلاصولو کې مرسته وکړي. د طالب او افغان حکومت د بندیانو خلاصون هوکړه د امریکا او طالبانو ترمنځ د صلح په تړون کې شوې. د دې هوکړې پر بنسټ به امریکا له افغان حکومت سره د 15,000 طالب بندیانو او له طالبانو سره د افغان حکومت د 1000 بندیانو خلاصون ته زمینه برابروي.